بسم الله الرحمن الرحیم. د شال نیوز په سکرین زه ستاسو کوربار شجان تاسو ته مخاطب یم. عزتمندو دا وخت موجود یم د تحصیلي مټې په راتکوټ بازار کې. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د روژې دویمه ورځ ده او بیا مازدیګری دی، په ډېر ګڼ شمېر سره خلک راوتي دي روژه ماتې وړي. موږ په دې بازار کې به د خلکو نه پوښتنې کوو، تپوسونه به دې کوو او تاسو ته پروګرام ښایو. زموږ سره اوسئ. तेरा है एहसान, एक हुए सारे इंसान, सज गए घर घर दस्तरखान, नूरे रमजान, नूरे रमजान, नूरे रमजान. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ټول نه مخکې د خپل نوم ووایئ. عمر سید خان. عمر سید خان دا راته ووایه چې روژه ماتې لپاره دې سره واغست؟ یاره څه چې نه دي هغه مې راواغستو. نه بیا هم څه خو به در اغستې؟ پیکه وړی، یو سموسه، یو شی او بل شی. ډېر دې څه خوښي؟ مړه څو هر څه خوښي. مرشد خان دا راته ووایه چې مسافر له به څه پیغام ورکوي روژې والے؟ بهر سعودي عرب والا سعودي عرب باندې سلام غورځو. اوس وطن روژه خو په وطن خوند کوي، روژه په وطن خوند کوي، په مسافرۍ کې نه دا ځای خوند کوي. زما نوم دی اسدالله خان. اسدالله خان دا راته ووایه چې په دې روژه کې د کم ټایم ډېر زیات خوښي؟ زما خو په روژه کې ټایم مازدیګر د مونځونه چې وشي دا ډېر ښکلی ټایم دی. ټول خلک بازار ته راوتي او د سهار نه په دې خوا د ماسپښینه پورې څوک په بازار کې نه وي، ځکه چې بازار ټول خوښ وي او د مازدیګر د مونځونه چې وشي او خلک ټول بازار ته راوځي. ماشاءالله ډېر ښکلی وخت یې دقه او روژه هم خلک بیا ټول لاړ چې کورونو ته. زما نوم کاشف دی او زه راوتی یم دې بازار ته. نو زه دې روژې باندې ډېر زیات خوشحاله یم ځکه چې نن موسم هم ډېر ښه دی او موسم باران د وجې نه روژه هم ډېره ښکلې ده. زه دا پیغام ورکوم چې دې خلکو ته چې جنګونو نه ځان وساتئ او څومره صبر کېږي صبر وکړئ. افغانانو دا پیغام ورکول غواړم چې د روژې میاشت عبادت دی ډېر زیات او د نبي علیه صلات وسلام په حدیثو او د هغه په طریقو د عمل وکړي او په دې میاشت کې چې څونه عبادت کولی شي نو ودې کړي، ځکه دا داسې میاشت ده چې دا په دې کې هر عبادت قبلیږي او د جنګونو نه د کنځلو نه او د دې نه ځان وساتي، ځکه په دې میاشت کې شیطان تړلی شي او چې شیطان وتړلی شي غټ شیطانان چې کوم بیا تړلی شوي دي. نو مسلمانانو له پکار ده چې ټول د غریبانو سره امداد وکړي، غریب سړی د هغه سره امداد وکړي، څوک محتاج دی د هغه مرګستیا وکړي او ټول یو شي.